فکر د آخرت دی، د سره غم د آخرت دی. ځکه د یو مونځ قبلېدل د ټولې دنیا نه بهتر ګڼي او د ټولې دنیا د خزانو نه بهتر ګڼي، د ټولې دنیا د حکومتونو عزتونو شهرتونو نه بهتر ګڼي. آخرت فکر دی ورسره او د آخرت غم دی ورسره. دا د آخرت فکر او د آخرت غم و هغه چاته نصیب کیږي څوک چې د دې آخري پیغمبر صلی الله علیه وسلم د آخري شریعت هره مسله باندې ځان پویول، عمل کول، نورو خلکو ته رسول ګټه ګڼي. او دا وایي چې دا د رحمان رحیم الله د لویو رحمتونو نه د برخې او د حصې ملاوېدو لار ده او ذریعه ده. او دا د آخرت فکر او د آخرت غم زمونږ دپاره او د ټول امت دپاره د یو ډېرې خطرناکې بیمارۍ علاج دی، د یو لوی بیمارۍ علاج. د دې بیمارۍ ذکر او د دې بیمارۍ د علاج ذکر الله د خپل کتاب د یو سورت په 2 آیتونو کې کړی دی. بل تؤثرون الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. الله استاسو نوري بیماری نشتا، بلکې ستاسو لویه بیماری دا ده چې تاسو د دې دنیا ژوند له آخرت باندې ترجیح ورکړې ده. د دنیا زندګۍ له دې د آخرت په زندګۍ باندې ترجیح ورکړه. ترجیح ستا بیماری دا ده. الله د دې بیماری علاج ورپسې الله علاج خي والآخرة خير وأبقى. والآخرة خير وأبقى. او حال دا ده د آخرت زندگی خیر هزارها درجه بهتره ده د دنیا د زندگی نه. وابقى او د آخرت زندگی ډیره پایداره ده، بقا والا ده. د آخرت زندگی ډیر پایداره او ډیره بهتره. نو دغه انسان چې په دې دنیا کې 80 کاله پاتې کېدل دي، 80 کاله پاتې کېدل دي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي زما د امت د اکثرو کسانو عمرونه به د 80 او د 90 ترمنځ وي، کم به د 90 نه بره کېږي او کم خلک. ټیک شو، لکه 80 کاله دپاره راغلی دی د اسرائیل ته، د ګذرګاه ته، او 1 کالو دپاره راغلی دی، زه 100 کالو دپاره راغلی دی. ظاهره داسې به ووایو چې 200 کالو دپاره راغلی دی، 400 کالو دپاره راغلی دی، خو یو ځل خو به تیزي او بیا به داسې ځای ته ځي، داسې ځای ته به ځي چې هغه عالم آخرت دی. یو سټیشن کې به انتظار وکړي او هغې نه پس به بیا هغلته ځي. سټیشن یې عالم برزخ دی. سټیشن او ایرپورټ د عالم آخرت دپاره د دې دنیا د مسافر دا قبر دی. دا قبر کې د خلکو د انتظار داسې دی لکه د ریل په سټیشن کې د ګاډي روانېدو دپاره انتظار، ایرپورټ کې د جهاز الوتو دپاره انتظار، د بسونو د فلین کوچو په اډه کې د هغې روانېدو دپاره انتظار. د
د آخرت د مسافر په قبر کې پاتې کېدل د دې دغه حیثیت دی. به هر حال بیا به آخرت ته روان شي، قبر نه به پاسي او ځي به. نو د آخرت زندگی یا به د همیشه همیشه غم والا زندگی او یا به د همیشه همیشه خوشحالی والا زندگی. همیشه همیشه غم والا زندگی به په دوزخ کې د دوزخیانو وي او همیشه همیشه خوشحالی والا زندگی به په جنت کې د جنتیانو وي. هغه ختمیږي نه. الله وی والآخرة خیر و ابقا، او آخرت ډیر بهتر دی او آخرت ډیر پایدار دی. نو ته په خپل مختصر ژوند کې د آخرت فکر وکړه، لږ سوچ وکړه چې د آخرت فکر دی وکړو که نه، او د آخرت سوچ دی وکړو او وخت دی تیر که نو ګټه به وکړې. د آخرت د بهترۍ او د آخرت د پایدارۍ سوچ کولو والا د هغه د دنیا کار هم بیا د آخرت دپاره دی، د دنیا کار هم د آخرت دپاره دی. او خدای دې نه کړي هغه بیمار چې د هغه فکر ټول د دنیا وي، ټول تګ و دو محنت او منډې دنیا دپاره او پیسې دپاره، نو دی خفه کېږي نه. دا فکر والا د آخرت کارم بیا د دنیا دپاره دی. د آخرت والا عمل هم دنیا دپاره دی. که چېرته خیرات کوي دې دپاره به کوي چې خلک مې وګوري او خلک مې صفت وکړي. که چاله پیسې ورکوي، زکات ورکوي، نو د خلکو په مخ کې به یې ورکوي چې دا خلک مې وګوري چې اوهو دا خو دې فلاني له دومره زکات ورکو، دا خو ډېر ښه سړی دی، پوره زکات ورکوي. که چا باندې روټۍ خورئ سوچ به یې دی، که چا باندې چا سره اعانت کوي، چا سره لاس اخلاص کوي، دا بظاهر د آخرت اعمال دي د مسلمانانو. که دی چېرته د شپې راپاسي عبادت کوي، که دی نفلي روجې ساتي، بېشک دا د آخرت اعمال دي. خو هغه مریض کوم مریض چې په دې خطرناکې بیمارۍ کې او خطرناک مرض کې گرفتار دی، چې هغه د دنیا محبت دی، د پیسې محبت دی، دغه مریض دا کارونه هم د دنیا دپاره دي. مجلس کې به ناست د خلکو په مخ کې سترګې به پټې کوي، چا به ترې تپوس هم نه کړی. څه وخت به سترګې پټې کوي، کله به سر ښکته کوي، کله به څه کوي، کله به سترګې مړې غرۍ او په خپله به بیا ووایي چې یاره بس خدای پاک لاله توفیق را کړی، تهجد ته راپاڅېدلی خو لږ وختي راپاڅېدلی یم، بیا سهار مونځ نه پس ویده شوی یم نه یم. دغه تهجد د دنیا دپاره شو. څه شو؟ دنیا دپاره شو. دغه رنګې هلکه دا رنګ خو د نن ډېر خراب دی. ولې؟ څه چل دی؟ روژه خو به دې نه نو خاندم چې یاره ودې پېژندم، ښه روژه مې ده. هغه ایامې 20 ساتمه، 14مه، 14مه، 15مه، نو نن 14مه ورځ روژه کړې مې ده. یا 6 شوال ساتمه، د شوال 6 روژې، نو هغه اوله عشره کې او منځمۍ عشره کې نه دغه شوي، نو په دې اخره عشره کې مې شروع کړي. لا چونکه ستا فکر ته دې بیماری کې گرفتاری، ته په دې مرض کې گرفتاری، د پیسې لالچ، د دنیا لالچ، د دنیا د عزت او د شهرت لالچ، د اقتدار او د منصب لالچ، دا بیماری درته لګېدلې ده. لہذا ستا آخرت والا کارونه هم د دنیا شو، ته خبر هم نه. ریاکاره او د چا الحمدلله د چا فکر چې د آخرتي د دې مرض د علاج غم او فکر ورسره پیدا شي، نعوذ بالله من ذلک. د دې خبرې مطلب دا نه دی، زما د دې خبرې مطلب تاسو دا وانخلئ
چې کنه د دنیا فکر نه دی پکار او د دنیا غم نه دی پکار پوه شئ د دنیا زمینداری نه دی پکار زمیندار لا نوکری نه دی پکار نوکر لا کاروبار نه دی پکار کاروباری لا تجارت نه دی پکار تاجر لا پوه شئ او د حکومت لاسته راتلو دپاره منصب لاسته راتلو دپاره ډېر کوشش نه دی پکار ما د دې خبرې دا مطلب نه دی ما د دې خبرې مطلب دا دی چې دا به ته مقصد نه ګرځې ستا دنیا ته د راتلو مقصد دا نه دی چې ته د دنیا عزت او شهرت حاصل کړي په هره طریقه چی دا کومه طریقه باندې چې موږ تجارت کوو کومه طریقه زما د مسلمان تاجر د تجارت ته کومه طریقه زما د مسلمان ملازم د ملازمت ته کومه طریقه زما د مسلمان حکمران د حکومت ته کومه طریقه زما د مسلمان سیاستدان د سیاست ته او کومه طریقه زما د مسلمان رور مزارع د زراعت ته دا طریقې د هغه خلکو دي کوم خلک چې د دې بیمارۍ شکار دي زراعت کی مزارع مسلمان د مزارعت په اصول باندې روان دی تجارت کې تاجر مسلمان د تجارت اصول باندې روان دی هغه اصول کوم چې شریعت ښيي ملازمت کې ملازم مسلمان یا ملازمین لرلو والا مسلمان په هغه اصول باندې روان دی کوم اصول د ملازم ساتلو کوم اصول د ملازمت کولو ملازم ساتلو اصول آقا ته او ملازمت کولو والا اصول ملازم ته چې شریعت ښيي صفا خبره ده په ګډو وډو سر دي دغه رنګې حاکم او دغه رنګې سیاستدان اوشه دغه وجه ده چې د ښایسته شریعت د ښایسته اصولونه ځان نه خبروي خپل علاج نه کوي او د دې مرض پوه شو کنه شکار نو د دنیا مهنت خو څه کې چې دنیا د پاره شو چې د آخرت مهنت هم دنیا د پاره شو پوه شو کنه دومره لوی تاوان سره مخ شه د آخرت مهنت چې د دنیا د پاره شو کنه د آخرت مهنت چې د دنیا د پاره شه ډېر لوی تاوان سره ټیک ده زه به دا ومنم چې د دنیا ګټه یې وکړه خو ډېر لوی تاوان سره مخ شو دا مریض ډېر لوی تاوان سره مخ شو چې د آخرت والا اعمال هم د دنیا شو